دی به کله چې زما ویډیو ګوري بیا دا جنډه ګوري چې ویډیو ګوري بیا دا جنډه ګوري. نو کتونکو سلامونه، علب خان شیرپوه یم، کیمرامین را سره یاسر خان دی او ولاړ یم په مردان کې او په ټچ موبایل کې. ټچ موبایل چې کوم دی نو یقینا دلته کې فواد بی دی او د هغه د اخلاقو نه دومره متاثره شوم خیر دی چې ما په چړو وی، خو د اخلاقو نه ښه متاثره شوم. او بل دلته کې چې د سره کم ټیم دی نو ډېر زبردست دی. وجه څه ده ګرانو کتونکو، خو موږ مصري له ځو نو هغه له هم اعتماد ګورې، باور به ګورې، د ګاډي مصري چې وي او شفارس په وله ګورې. خو دغه شان د موبایل دوکان ته ځي نو شفارس به ګورې، اعتماد به ګورې. یو خو علاقه وي که نه، خو علاقې نه چې کله بخر شي. زه مردان ته رالم او دې دوکان ته فواد بي سره زما خبرو شوې، هېڅ قسمه پېژنګلو نه، بلکې زه یې نه چېرته کتلی یم نه پېژنګلو شته دی. خو دی به کله چې زما ویډیو ګوري بیا دا جنډه ګوري، چې ویډیو ګوري بیا دا جنډه ګوري. نو ده ته پته ولګي چې دا خلک کمې کنځلې کوي که نه زما هغه باندې. نو دی وایي چې هلکه دا څوک و یار، ده ته خو به دا خلک صرف کنځلې کوي، یا دا ده داسې په دې ویډیو کې کنځلې کړې وي چې به دا خلک هم ورته لګیا دي. خو بهرحال د لاس ګوتې یو شانتې نه وي. زه تاسو یو خبر وکړم، دا جنډه مې چېرته خو د پي ټي آی جنډه ده. د دې نه دا پته لګي چې فواد په عمران خان باندې ښه مین دی. ما تاسو ته ویلو چې ما تېر الیکشن کوم نو ماله چې کله دفتر راکړه نو هغه ماله پي ټي آی والا راکړه، چونکې ما ټیلفین الیکشن کوم. 3 کمرې راله یو ځای کې راکړه، کور یې راله بل ځای کې راکړه په 400 کې. بیا چې الیکشن دغه ختم شو ما بیا څو خبرې وکړې چې انسان د انسان نه غلطۍ کېږي. نو بیا داسې یو ډېر کسانو چې یاره ویرا شه د پراپرټۍ لینډ روان که او یو څو کورونه دي خرڅې که، ګلکار دې راولي او ګلکار دې پې وګرځئ چې د هغې نه زمونږ کور کې 4-5 لکه ریټ کم نو بیا صحیح ده، خو ځان له ته مزدوري وکړه. بیا هم ډېر خوشحاله شوم. نو دا نه چې صرف به موږ د پي ټي آی والا د کنځلو والا ته ګورو چې غلط کامنټس کوي. په پي ټي آی کې ډېر ښه خلکه، اکثریت خلکه، شعوري خلکه، پوی خلکه، خانداني خلکه، اجره پاس خلکه، جماعت پاس خلکه سیاست کوي او په خپله طریقه باندې کوي. دا نه چې هر سړی بس همدغه شانتي وي. نو زما یو ډېر تجربې نه تېر شوم، خو چونکې زما چې لانجه و نه د دغه پیجونو والا چې کومې پروپیګنډې به یې کولې، کوم غلط بیانۍ به یې کولې. ما چې 10 کاله مخکې یا په 2018 کې ما کومه خبره کړې ده په سوشل میډیا، نن یم ذمهوار یم، په خپله خبره قایم یم. بعضې څه خبرې وي چې د چا په ایما باندې په هغې ما معذرت کړی دی او معافي مې پرې غوښتې ده او خپله غلطي مې ګڼلې ده. خو ګرانو کتونکو دا خو مې یو بېلې خبرې وکړې، خو رالم دلته کې دی ټچ موبایل طرف ته به راځو. تاسو چې کله مردان ته راځئ ضروري نه چې ستاسو شپارس وي، پېژنګلو وي، بالکل دې موبایل دوکان ته راځئ او تاسو مرمت کوئ موبایل کې نو ښه تکړه کارګران ورسره ناست دي. خو تاسو نوی موبایل اخلئ نو هغه ورسره شته دي، ورسره چې کوم دی نو کورونه ورسره شته دي. او دا فواد بي دا کمپني ده درسره که نه داسې هر موبایل خرڅوئ یا اخلئ. نن سبا چې کوم دی د کمپنۍ حساب سره چې کوم سړی اګریمنټ کي که نه نو هغه حساب سره نن سبا لوبه بدله ده. بس خلک د خپل 10-20 روپو مزدورۍ لپاره بس ګټلو لپاره هر یو قسم موبایل خرڅوي که نه، کو هغه یوز کي، کو نوي کي، کو ریپیرنګ کي، کو هر څه کي. نو بس الحمدلله موږ ریپیرنګ هم کو، پاوچ ګلاس ایسیسریز هم خرڅو، بس چې څه کې نصیب وي، چې څه کې نصیب وي. 10 روپۍ ګټل غواړي چې بس هر څه کي که نه، بس خپله منډه تړلو او خپل کوشش کو، نور قسمت هغه دی. بس یاره دوکان الحمدلله 18 نه مې شروع کړی دی او یو 2 کالو چې خپل دوکان مې کړی دی الحمدلله. خپل 18 نه ما یو کزن مې هغه سره مې شاګردي کوله، نو بیا بس الله رحم وکړو دوکان شو، 2 کالو شو دوکان الحمدلله. بس لګیا وم خپل منډه تړله وه بس. نو یوازې پکې لګیا که نور کارګران؟ نه یو ملګری سره دا مې مشر ورور دی او کارګر سره دی، ملګری دی، هغه ریپیرنګ هم کوي، تکړن دی او بس خپل ځاني 19 هغه سره تعلق دی. بیا هم د دوکان لکه ورور دې د سره مشغول دی، ته مې او دا بس الحمدلله خپل ګزاره کېږي. الحمدلله ښه ګزاره کېږي. ګرانو کتونکو دا هم دې پسې وي چې خپل روزګار خپل وي، لکه موږ د نوکرو پسې ګرځو، دا د روزګار دی. چونکې دې وخت کې دا پراپرټي ولاړه ده، روزګارونه ولاړ دي، چونکې موبایل ارزان هم شوی خو خلک هغه توان نه لري، ګراني ډېره زیاته ده زموږ په دې ملک کې، ډېره بې انتهایي ګراني ده. نو په دغه وجه باندې چې کوم دی نو بیا خو زه چې دلته کې رالم نو په څه وجه رالم، په دې وجه باندې رالم چې یو د اخلاق د هوګې دې ځای ته زما 4,000 روپۍ کرایه لګېدلې ده. زه دونه نقصاني شوی یم، خو زه ترې خپله ډېر زیات متاثره شوی یم
نو دا تاسو ټچ موبایل چې کوم دی بالکل دا کومه پلازا ده؟ خان پلازا ټچ موبایل او ملکن روډ باندې ده. زمونږ 400 نه چې راځي نو سیده چې راځي نو کټ نشته، به ډایرکټ په ټچ موبایل باندې مخامخ دا دغه دی. نو بالکل راتلی شي. مننه، خوشحاله اوسئ، قدرمن شئ.